أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. سورة الحشر نادل شوي دي پست سورة البيننا مشهور نم ندي سورة الحشر دي كم چه دوهم آيات نماخوز دي لأول الحشر بل نم ده صحيح بخاري كي اغا نقل ده سورة النضير قلو كتا بلو نزير وي كنا نزير نضير ده نم دوا دير سورة النضير ابو سعيد وي چه ما ابن عباس رضي الله عنه توي جه سورة الحشر نقال اغوي قلوا سورة النضير ده سورة النضير ده صحيح البخاري حدیث 4883 نظیر سے شہد نظیر امام قرطبی لگی وہم رحتن خاندان ددا من الیہودو دیہودو اولاد دادا حارون علیہ السلام نزل المدینہ تادی مدینی تراغلیو فی فتن بنی اسرائیلہ انتظارن لمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ انتظار کے راغلیو گنا نوی وضاحتو نم دی پاکے ایک نزو نصورت سورت النضیر خوا فتح الباری وغیرہ پا دے بیا وضاحت کردے دے چیبنو عباس ولی دے سورت النضیر ہوئے زکا چی دخل کو بدا خیرے چی سورت الحشر نا مراد قیامت پہینو دا آغا حشر نا دے خوا ناغذ کے وچی سورت النضیر دیکھے دا النضیر قبیلی یہودیانو داغی جلاوتنے ذکر بھئی خواہ فضائل دی صورت سنن ترمیزی کے حدیث نقل دی 2922 چاچے سارے درے کرتوی اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم داوی او بیاو پسے آخری دری آیتنا سورة الحشر ہوئی نوکل اللہ بہی سبعین الف ملکن او یازر ملائک با اللہ پا دبانے مقرر کی چغب دعا گانے کی دتا تردے چما خام بشیم آکدے پا دغرز کے مرشن شہید با مڑی آکچا دا ما خام ہوئی دغ مرتبہ بے خواہ چاویا ذرا ملائک بہتا دعا گانے کی ترسار پورے ہے کہ ترسار مرشن شہید ہوئی امام ترمیزی اوپس پخبے لگی ہذا حدیث غریب لا نعرفه الا من هذا الوجہ حدیث کمزوری دے ہوئی ذکر چھ دے سند کے خالد بن تحمان دے اگر جسے قراوی دے لیکن دخبل وفات نامخ کے لس کا علمخ کے اگا دماغ گڑ وڈ شیو اختلاط شکارو تو مختلط شیو نجسا و بمخی وردل نبیانو لبے نوس معلوم آنے چھ دل شاگرد ابو احمد زبیری کم چھ دے سنت کے دے دا حدیث دل نقل کی پتہ نلگی چھ داری وائد دل پکم زمانہ کی اغسط دے نجھے پتہ ہو لگی نالا بدا صحت درجے ترسی خان لیکن نور و محادیث تیس علی بھی ٹھول لگی لی دی ابو حریرہ ویما تپوسو کو دا اسم عظم پا بارکی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا نغمات سورة الحشر آخری اسا لولا کنا اگر دیر لولا پاغے کی دیوئی دا اکثر کمزور روایات تیخا دا چکم رستو ویما چاچ سورة الحشر لستو انس بن مالک نا نقل بھی آگو گناو نبوت اللہ ماف کی چکم مخی شوی کم رستو شوی دیم سالبی نقل کری دا ٹولو ابو مامان نقل دے چاچے سورت الحشر آخر اولو اس در شپے یاد سار آدے پر شپے یاد روزے پر دے کہ وفات شن جنت دا پارا واجب دے تفسیر سالبی دا گا ٹول نقل کری خواہ
امام لیا امام نا بلکہ بصائر زاوی تمیز کے فیروز آبادی لکھی سید سورت پر فضائلوں کے فیہ احادیث منکرہ منکرہ حدیث پر دیکھے نقل لی یہ باقی حدیث دو بید ہے چاہ سورت الحشر علس تکنا لم يبقى جنة ولا نار ولا عرش ولا كرسي ولا حجاب ولا سماوات سبع ولا ارض سبع جنة و جهنم و كرسي و حجاب و اسمان و وار ازمكي تردي چه دازمكي كم حشرات و بلاغاني دي کنا احواغاني و مرغي و وني و بوٹي و ساروي و نور و غرناس بومي و ملائك طول اغدا پرا دو آغاني كي منکر دي وائد تي ربط دی صورت درست صورت سرم تولن البحر المحیط کے ابو حیان اندلوسی یہ ربط لکھ لے رہے ہیں مخ کے حال دا منافقین و یہود ذکر شو مخ کی صورت کے تاثر تب آیا دی چھ دیو بل سر دوستانی کوئی کہنا امخ کے دام ذکر شیو چھے پہ یہودیانو بانی سنگ دا اللہ غزب را گئے تصویل امخ کی صورت کے ندل تکیم ذکر کی چھے دا اللہ غزب پہ دے یہود را گئے وغی دا ملک نا جلا وطن شو او اللہ قابو کے ورکل خپل رسول اللہ آغا سوک چھے مخالفت دا اللہ و دا رسول کو دوکے اکڑے و رسول اللہ سلام سلام دشمنی ہے کولا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرہ دوستانے اکڑا ودبا مخالفت کے قریش سرہ اللہ پہ خپل رسول مسلط کا گنا مخ کی صورت پاخر کی ویلو کتاب اللہ اللہ دالی کری دی سنچ دالبہ المحیط رب توی کا نا اگل اگ مبہمو داڑیر واضح دے چھے اللہ دا خبرہ مقرر کردے فیصلہ کردے چھے زو زمان رسول دابا رمان رسولان دابا زورہ ورکی گی ندل دے کے ثابت اکڑا کنے چھے اگر خپل رسول لقابو ورکڑا طاقت زورہ ورتے ورکڑا پبنون دویر باننے وقذف فی قلوبہم الرعب داغی پجرونوں کی روب واچو کنم مخ کی صورت کی ویلو ذکر دا غچا چھے حاد اللہ دا اللہ و رسول اللہ حدودو خلاف کی اغماتی دل دا کے بذکر کی دا غچا چھے شاق اللہ و رسولہ دشمنی کی اللہ و دا غرسول سرا مخ کی صورت کے زجر و منکرین و مفسدین و تچروانے بے کو فسادے کو دی صورت کے تخویف تی دا غی خلق و تا دنیاوی عذاب دنیا نیر اور کی دا غی مفسدین و تخا مخ کے اسباب دا عذاب ذکر شو چاہا محدد دا اللہ و دا غرسول سرات دی صورت کے سبب ذکر کی دا عذاب چاہا مشاقہ دشمنی کول دی اختلاف ساتل دی دا اللہ و دا غرسول سرات مخ کے قبائح دا منافقین ذکر شو دلتم قبائح دا منافقین نور ذکر کی خوا دا صورت گویا کے تفسیر دے دا مخ کے صورت دا یو آیت لاغلی بن نانا و رسولین ما قبل کے مخ کی صورت کے حزب اللہ و حزب الشیطان ذکر کل دل تاغیت اصحاب الجنہ و اصحاب النار نمونور کئی خواہ امدغ حزب اللہ و حزب الشیطان تا رب تی اسمی اختصار سر پدے طریقہ باندے وائیو رحمو کے پا منگ باندے یا رحمان پا وقت وقود واقعے کے پا وقت استعمال دا حدید کے آغچہ اسباب دا مجادلی دا پارا دا حشر دا کفارو امتحان مرا ولی با منبانے پا خبل ممتحنے پا وقت زمون دا سفنو جورو دا پارا دا قتال اوامر نہا نواہی دوا صفات فعلیہ واللس پا دے کی ذکر دی صورت کی اوامر نہا دی نورلس اوامر دی پاکے دو نواہی دی پاکے واللس صفات فعلیہ دی پاکے اسماء حسنہ اللہ سبح للہ کیسے کرتے گا اللہ بیاو پسے العزیز و الحکیم دریشو شدید العقاب بل قدیر
پنزم دے قدیر بل دے رعوفو شبگم دے رحیمو رب خبیر دے بل خبیر عالم الغیب الرحمن الرحیم آخری آیتونو دلڑو الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور جی دعوت صورت تخویف دنیاوی دا اللہ و رسول مخالفت کا ان کو تھا تخویف دنیاوی عذاب دنیا نے یہ رور کی تمثیل بپیش کی دا بنو نذیرو بنو نذیرو چلا دی سنگ تا باکل سنگ جلاوطن کل دا نبی پلاس باندے دا غصی بتاو سرو کی گورے خواہ دا مفسدینو ماخذ ددے دعوی سلورم دے آیت سلورم آیت توحید ذکر کرے دیدہ پارا چھے عذاب نپا من شی خلقا عذاب نپا من سنگا مومی پا توحید من لو باندے اور اسماء حسنہ پا ذکر کی پا دے کہ دوئیش کم جی تاوستا ماوش مار دے بسائر زوی تمیز لکی چھے راش حضرت تا خلاصے ہوئے مام مانگوی چکتا اگوی پا دے کہ خبر دے دا بنی نظیر دا جلاوت نے غنیمت تا تقسیم ذکر دے پا کہ مالفے دا مہاجرین و دا انصار و حالات بیانی و شکای من المنافقین فی واقعات قریزا برسیسا عابد ذکر بذکر تذکرہ بگی خواہ دا زمانگو سران خلاصہ کی دا نوی خواہ برسیسا پدھے کے دے اشان نزول نے اوچھت کر رہے خواہ و النظر العواقب انجام تب گورے دا قرآن دا نزول اثر ذکر کی دا اللہ اسماء و صفات بذکر کی دا بسائر زوی تمیز دا خلاصہ لیکی خواہ دا کتاب دے دا بسائر زوی تمیز بہترین کتاب دے خواہ دو جلدہ رہے دم رب دا قرآن پر علوم مشتمل لقص زمان گسران لیکی سورت کے دو بابوں نے دی اول باب اول لسو آیتوں نے کہ دے اول دا اللہ تسبیح ذکر کی چھے اللہ منزہ دے پاک دے دے خبرنا چھے پچھا دے ظلم کی غلب عذاب ورکولو اللہ بچا پانے ظلموں نے کی جیسے بیسا خلق اللہ سزاگانے وزابو نور کی سرہ دے چاگا پا دشمنانو قادر دے زورور دے پا دے کے داگا پا ہر کار کے حکمت دے اول آیت کے خواہ سبحان اللہ کے داگا ذکر دے بے عذاب دنیاوی ذکر کی دے بنی نزیرو بنی نزیرو چاگا جلا وطن کلی شو دے مدینی نوش اردی شو داگی خپل مارتونا پا کم طریقے سرہ خرابول کورونا سر حدیش اگر پاکھا اخکل اگر جو اکڑو دوی مایت کے بیاو پسے ذکر کی لزوم دا عذاب ہو جی عذاب بدی پور پیوستی بسن اسا طریقی پورے دی پور با عذاب پیوستی سبب دا عذاب ہم ذکر کی صدور مایت کے تخفیف دنیاوی درہم آیت ذکر دا سبب دا عذاب صدورم آیت دا غا داوام دا سورت و صدورم آیت بیا دفع دا وهم دا یو اعتراض جواب چھو ونے پریکلے شکورہ دے صحابوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم گورا کجورو ونے پریکلے
دا فساد ختم ہو گئی کہ دشمن ناستو کنا پنزم آیت کے خواہ ویس وزولی ہوئی کنا دا اکڑا آگے اکڑا ما قطعتم من لینتن او ترکتموها کنا بیا حکم دا فی ذکر کی دا مال فی حکم ذکر کی فی آغا مال تاوی چی بغیر دا جنگ نا دشمن نا پلاس راشی خواہ کافر نا پلاس راشی خواہ کافر نا دشمن آنچہ ستا اترزوی دے ستا دشمن دے کافر ذکر کی کافر مال پلاس را گئے لیکن بین زیرو مال چی پلاس را گئے ناگر چی بین زیرو دا مال حکم خاص و نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری لیکن دے دے مال فیچے کم قانون ذکر کی دا عام دے خام یاد ساتا گو رہے بین زیرو آگا خصوصی تا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا غی مسارف ذکر کی دا مال فی پو مائد کے بیا داغی خصوصی مسارف ذکر کری درے کس مرم مومنانونا مہاجرین ذکر کری پاتم آیت کے انصار پنہم آیت کے داغی اوصاف ذکر کری دی لسم آیت کے اور داغی اتباع کون کی چی ذکر کری چی داغی صحابہ سر پزڑ کے بغض نشدہ دا اول باب دے خواہ اول چپٹر دے پتی صورت کے دویم باب دے صورت آخرہ پوری بزی شیخ صاحب لکری پر الدور المنظومات کے جدے کہ دیار لس قبائح دا منافقین ہوں دے لیکن بیائی پر توجیح الناظرین کی پینزل لس لکری دی سعیم دادے چی پینزل لس دی ویش مارے پینزل لس رازی نو دلتا کہ پینزل لس قبائح دی دا منافقین ہوں یو لسم آیت نوال سوال لسم پورے شپق قبائح دا غیب پر یو لسم آیت کی دی شپق یہ لسم آیت کے شپق ذکر دی خواہ شپق پلیتے دا منافقینو دا آقا قبائح تیچے دا اجلا دا بین نظیر و پاوق کے منافقانو کے اخکارش والخواہ اغیر جلاوت نے پاوق کے اخکارشی ہو خواہ دی شپق لکی دلتے کے بیا پدغی کی لکری دی چیرہ پا دولسم آیت کے دری دی لیکن تفسیر کے جگہ ہم دینے لکری جب دے کے سلور دی منافقان سلور حالات بھی ذکر دی خلاصہ کی دری لکری دی دعا قبائح بیا پدیار لسم آیت کی دی خواہ دعال تکی دی سوال لسم آیت کے سلور قبائح دی بالکل صحیح دی دعا تمثیلات مثال نے ذکر کری دا غید حال دا قباحت و پلیتے دا پر دو تمثیلات پر ذکر کری من لسم نول لسم پورے تخفیف دنیاوی دا پر مثال پر پیش گئی خواہ ندو مثال پر اول مثال پر لسم آیت کے دے دویم مثال شپاڑا سم اول لسم آیت کے دے خواہ بیا تلسم آیت کے مومنانو تا حکم دے گو شکور دے منافقانو صفت نکو رزانو ساتے دے دی دا قباحتونا پریتے پزان کرانو لے گو رزان بچ کے ویرہ دے نخوا منافقت نزان ساتے گو رے آخرت سرشو کا محبت ساتے لیکن اتا دریا و عامر و یونہیم ذکر گئی نور لسم کی بیا دی یہ رولی دی دا مومنان اسے صدورم خطاب کوئی کہنا چھتا سو گورے مشاقین و منافقین و پشان نشے آگا مشرکان و پشان گورے عقیدہ انہ لے رہے گورے عمل لگی پشان انہ کے غم خادے و لباس کے دی پشان تنشے صورت و صیرت کے خواہ پل شکل دی پشان جوڑنے کے داد نور لسم کے دغو شلم آئے تو زیر ورکی دیر چکل دی زان تا دے مشرکانو دے یہودیانو منافقینو غنتکی نکی گا نا مومنانو لزیر ورکی چکل دی دا غیر دا مشابہت نزان ساتی نا اللہ لزیر ورکی دا کامیابی زیر ورکی شلم آیت کے بیاو پسی یہ وشتم آیت کے ترغیب دے قرآن تا چاگی سر تقوی و خشیتو
پیدا کیږي د رب ورچ تقوا او خشیت او تفکر پدې کې وکړي شي دا سړی کې پیدا کیږي ها اپ دې سره بده کې تقوا راځي 21 آیت ته بیا ذکر کی سبب چاگه سره با خشیت دتا فیده کی گئی و خشو اگر معرفت دا اسماء اللہ تعالی و دا اللہ صفات تی و توحید و تسبیح دی پدو اشتم دی اشتم و صدر اشتم کے دا اصلا عظمت دا اللہ دلتا ذکر کی گئی ماں کی عظمت دا قرآن و عظمت دا اللہ ذکر کی خشیت و خشوع پر قرآن سر اعلیٰ حاصلی کی چیدہ اللہ تعالیٰ اسماء حسنہ اور صفات علیہ و پیجنی خواہ اگر بھی صفات و پیجنی اللہ پتا کہ تقوی رضی لا خلاص ہوئے اختصار سر سبح للہ ما فی السماوات پاکی وائی وائد اللہ دا پرا غسوچ فی السماوات چی پاس مانن کی دیم وما فی الارض و آغس زنم دا اللہ دا پرا پاکی وائی تسبیح وائی فی الارض چی پاس مکہ کی دیم وو العزیز الحکیم آغا اللہ زرور و حکمت والدیم دعوت توحید دا خاتی آیت کے دعوت توحید فذکر دا تسبیح سارا دیکھو مقصود ہو جائے مخ کے تفسیر کرے دا سے آئے تو سبح للہ صلی للہ و سجد لہو منس کی اللہ تا جز کی اللہ تا یا تسبیح بعینی ہی وائی سجد کی اللہ تا منس کی خدع للہ آگا سے سنا چھے پاس اسمان کی دیو پاس مکہ کی دیو اسمان اسمان کی کم مخلوقات تھی کنا اٹھو اللہ تعالیٰ جزی کی اسمانوں کی ملائک تھی ازمکہ کے نور مخلوقات ازمکہ کے ملائک تھی دیوں دلتے عبادت کی بخبر طریقہ ابن کثیر لیکی چیو خبر تعالیٰ اللہ خبر ہوئے کہ چاہا اٹھو اللہ کے سیدونا چاہا اسمانوں ازمکہ کی دی من شیع یو سب بے ہو لہو داغہ تسبیح بے داغہ تمجید و داغہ تقدیس بیانی داغہ رپا رمونس کے داغہ توحید منی لکہ سورت الاسراء 44 کی ویلی تو سب بہو لہو سماوات السبع وہ علیہ اسمان دا اللہ تسبیح ہوئی والارض وزمکم ہوئی ومن فیہن نواسوک چی پدی کی دی وَإِم مِن شَئِنِ اللَّهُ سَبِّهُ بِحَمْدِهِ وَارْسِ سِرِنُو مِن لگہ تسبیح بھی وَلَاكِ اللَّهُ تَفْقَهُونَ تَسْبِحَهُمْ لیکن تاو داگی پا تسبیح پوئے گئے نا وَهُوَ الْعَزِيدُ الْحَكِيمُ چدیل تک یہ اعتراض دا پکی چھے اللہ گو رب بین نظیر کر دے لیکن او شرل کنا آیا عذاب ورکن ظلم نو دا گو دا غیر پارے کسم تمہید دیا وہو العزیز آغا اللہ زور وردے دشمن نے انتقام اغسطی شی گناہگار نے انتقام اغسطی شی لگا بین نظیر نے واغسا حکیم حکمتن ہوائے دے پخپل تدبیر کے پخپل عمر کے آغا حکمت والے دے یاد آغا کار مضبوط تے محکم دے هو الذي اخرج الذين كفروا من اهل الكتاب من ديارهم لاول الحشر يواد الله غزات اخرج الذين شوي باسل اغ كسان كفروا ش كفر كلو لا كافران پچا کیوں من اهل الكتاب دا کتابیان نو کتابیان نو کہ دا کفار ہا کفر کلو گورا مخ کفرو من المشرکین کنا دل من اهل الكتاب دیکھا من بیانیہ دا کفر وضاحت کی کنا کم دین او باسل اخرجا وی باسل آگا کسان کم دین من دیا رحم داغی دا کورنو نام اکورن مدینہ کیو لی اول حشر پاول را غنڈولو سرام ما زننتم گمان نکو تاسو یا صحابو این خروجو چودی بوزی دا مدینی نا وزنو داغیم دا گمانو دا بنی نظیرو انہم مانعتهم چیکن بچ کون کی دیلا یا مانع دیلا حسونهم کلاگائیں دیدی من اللہ دا اللہ نا دا غدا عذابنا دا غدا سلطنتنا منگ ببچ کی زمون دا کلاگانے فاتاہم اللہ نراغی دیل اللہ حکم دا اللہ راغی من حیث لم یحتسبو ندا حزینہ چی دی گمان نکاو دی پا گمان کم نوخا وقذفاو اغردو واجولو اللہ فی قلوبہم دی بین زیر والو پجنوں کے ارعب ایرام
يخربون رانول دي دي بني نزيرو بيوتهم خفل كورونا بأيديهم بخفل لازنو وعيد المؤمنين بلازنو دا مؤمنانو رانول دي دا كورونا فاعتبرون عبرت واخلي يا أولي الأبصار اي دا پوئي والو دا پوئي خاوندانو تاسو تهم دي تو گوره گوره خا سو كي دا كار كي دنیا كي اسر دا سكار بيا كم خا بنو نزير واقعي تا بنا نوزو خلق لگا اول شیخ صاحب نچول دیکھ رہے دا بو گویو بیا زباق پر طریقہ بازم ابن کثیر رحمہ اللہ نور آغیر کی نچول دا دے چھ بنی نظیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر آول عہد کرو اٹھو لے مدینی والا کرو چھ منگ بیو بل سر جنگ نکو انہ با دیو بل دشمن سر عمل کر دیا کرو لیکن دا حد دا غزان رستو دی دا مشرکین مکہ سر نمل کرتیا وعدہ اکلا دا حد دا غزان نو اصل کی دا بدر نمخ کیم وو پا بدر کیم امداد کرو دا غیب و حد کیم کلے وو رستو ام مسئلے کولے دا تفصیلی واقعہ دا خیر تا زو پرانٹو نا بنوٹ کے لیکن دا حد دا غزان رستو دی دا مشرکین مکہ سر نمل کرتیا وعدہ اکلا نبی اسلام دا وجل ارادے اکلا اگیو تا خطو نمرا لے گل چھ دے ختم کے کنی منگ تاسو اولاد تاسو بطول خراب کو گرے نبی اسلام اول کعب بن اشرف دا محمد بن مسلمہ رضی اللہ عنہ پر ذریعہ قتل کو وضاحت کو صحیح بخاری کیا واقع دا اور بیا سرد صحابہ کرامونا دا بنی نظیر دا قلان یویش یا شپک رضی محاصرہ کردی یویش یا دی یویش زن تفاصیل لی کردی دی دا شپک قول ما پا اول دلوی دی دو بلکہ قول پینزل دست دی دویم خواہ پنزل دستی یا یوش رزیری داغی دا قلاغان نچا پیرو خا ندی دا سلح کولو مطالبو اکلا دا نراشن ختم شو بین نظیر مدینی سر خواہ کے پاتے کے دل مدینہ کے نبی سرم دا سلح کولنے انکارو کو او آمارے ہوگو دی پجلا وطن کولو سرا او اجازت ورک چے پا اوخ باندے چے سمر سامان سو کولیشن آگیا ات اجازت تے خا آگیا دی اوسی ناغی خپل کوٹی پخپل لاسونو سوال نوڑو لیو مامنانو یہ پدے کہ مامنانو نے امداد وقتو کہنا اللرگی وغیرے پوخانو باندے بار کل دیر اختصار نے کارا غستے پدے کہ چھ کم لرگی ہو کم چوکاٹ بے خخشنا بے خیجو اکثر کسان ددی پشام کے ازرعات و ریحا مکام تلار لو ادو کورانے ددی ندوتا نبل گئے آل دا بنی حقیق و آل دا حوی ابن اختب ای خیبر تا لڑل خوا آل دا غیزان لسرداران کللو آل بیا دا خیبر دا غزا سبب شو اوسوک حیرہ مقام تا لڑلو خواگا آغی باقی منقول و غیر منقول جیداد نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا پا مال فے کے پاتے شگا من اصل کے عبداللہ بن عبی چکم دے گا نا ابن سلولو آغی نبی دا غیبیلو دیتا بنی نظیر تا چے روغ جنگو کیا مونگ بساسو امدادو کو اب یا خورات لنا خوالے بس آگی کلبن شو اردو دا کوشش بکو چیزا ضرور بیشی ماہ سفر سفر میاش و صدورم حجری انسولہ روم حجری دا زبط رو حد نروس تو خبر آدھا کنا نو قریش مکہ چیزا کنا عزل و وقارا کہ سات آدمیوں کو براہ فریب دوکی دا با رسول اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیجا نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے گل انہوں نے مدینہ پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میری سارے قوم نے اسلام میں داخل ہونے کا فیصلہ کر دیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ سکھلانے والے معلمین بھیج دیجئے ان سے صحابہ لے گئے چھ دن ہوئے کہ وہ ہم کو اسلام سکھائے اصلا سبب دائے دے بنی نظیر خان آل علیہ وسلم نے صحاب کرام میں سے دس اور بقول ابن خلدون چھ آدمیوں کو ہمراہ کر دیا دی اس رو لے گل مرسد بن ابی مرسد غنوی عاصم بن ثابت بن ابی الافلح دے دو کی اوتن دے مشر کر دے دا سمرقندیم دل دا واقع تفصیل سر دی کر دا دی سفر کو باہر کے پروانشی بھی دی حزیل علاقے سر خواہ کے یو تالاب دے رجیع اتوی ندا کم کسان چی دی دا مشرکانو دی سرا غداری اگی اکلا اور دو سوا اسپایانو دا کسان رو اختل کنا دا قبیل حزیلو
ادغه قبیله دي سره په سازش کې شریک وا جریو قتل ير چې دي مونږیر کړو مسلمانانو صحابه قتل نغرته منډي کړو دي نغره نه سره مقابله شروع کړل دا ندالستنه وسازو په خیال باندې او دې خدو سوته نه دي ندی ویچر الله ستنه همغه نیوی نشو اغي باندې مونږ لاندیو ندی و دې ویچر مونږ تاسو ازمایل سره مړه مونږ ته باندې ازمیخ کو لاندنه او دروغ وې دې مشرکانو چې تاسو رټینګې دوه کې ټینګې دوه نه کنه مقابله بوکل شي کو نه کړ شي مسلمانانو په دې ادبارو نه کوجرا اخر دا جنگ د دې شوی دې اته تنه وجری دوی ته ژوند دی نه ولي اته وجری دوی ته ژوند دی نه ولي اته مسلمان شهیدان شوی دې دا دواله گرفتار کړی دی او ځان سره بوتي یو په دې کې خبیب بن عدیو ابو الزید بن دسنر رضی الله عنه ها مکی ته وړلو او دا دواله خر شو حارس بن عامر چې کم نه کنا نیو سور ازل ته کې کید کې پروتو وګي ته کې دا شان دی کنا دا حارس فقور کې پروتو حارس خو په دې کې شته نه مړه لیگل پر گروان شیوی دی نمانگ نے خبیبی نہیں ولی و زیدی نہیں ولی دے نا دا دوال حارس بن عامر پا کور کے پراتی دی دوال خواہ ٹھیک شو یہ ارز دا حارس یہ اڑکی جے کم دے نا چالہ راغے سے سلو بے پہ کولی لے خبیب دے خوال راغے لے دے ناغا غما شم نا چالہ راغے سے غیب اخبال زنگون کے نولے دا حد کڑے و تپرتی دی چالہ اخوالی خیدا اڑکی آمور پا چو گرال اړو کې دلال نه کیږي هغه ته چغه مو زه ماشوم نه وای نه متم مطمئن اوسه صحیح بخاری کې دی بیا خام نه دا خبیب خو دا راغلی و د حدیث اختصاص سره راغستل ما صحیح بخاری جو کته نه آی کې دا و کنه چې دې خبیب پلاس کې با میوه و انګور بو او هغه دا هغه میوه موسم بنو مکه کې باغ میوه بنو او حالانکه دې پات کړو کې پروتو عدل بلا میوه بس دا کرامت ته کنه پوښوي صحابی او د ولی کرامت ته کنه سور د پس زید چې کم دی زید او زید تاسو زید بن دسه نه یادومه صفوان بن امیه هغه قتل کو چې د زما پلار په بدر کې وجلو دغه په بدل کې زده وجنم ها صفوان بن امیه هغه ټیمو مسلمان نو غلام فستاسو ته وی کنه فستاس ته حواله کړل چې حدود حرم نه بار بوز د یو سور زې ولی قید کړو محرم میاش وکنه هغه شور حرم وکنه چې هغه تیر شي نه بیا به ټک ټک به وکنه ندی قریش او نور مکی والا د دې قتل تماشې لرا غونډ شي ګروپ در ګروپ کنه په دې تماشایانو کې سیدنا ابو سفیان رضی الله عنه مو هغه ټیم مسلمان نو دی ور مخکې شي زیاده تب اوس نار نور به قتل کیږي دا خبره دی خو خدا کنا چې په خپل کور والو سره هم محفوظ نه شو استا په دیمن محمد صلی الله علیه وسلم دا سټل زور او سنگ بخوا هغه ته سوي په سختي سره جواب ورکړ چې ویدان نه برداشت کوم چې زه په کور کې نه سم نبی صلی الله علیه وسلم په خپل کې دی وزغی لړشي تدا خبره کې راځي دا غا نا سید نا ابو سفیان او دوی چې رما خوستا سو غون ته کې په محمد صلی الله علیه وسلم او دغه دوست نه لري دی نه پس هغه شهید کړل دی زید او خبیب چې دی خبیب کنه نا حجیر بن ابی اوحاب چې کم دی ناغه نیولې ده هغه ځان سره کړلې ده کنه نو د زید نه پس خبیب قتلګاه ته راوسته ده هغه وی دوه رکعات مونږ زیادت وړاله ما یو کا مونږ کا چار دای مو کړو دوه رکعات او کړو داغه نه پس مشرکین بد ګړن نه دا مونږ لاند کړې ده دو ته وی چیرې ما دا مونږ لاند کړې کینځه مونږ داسې نو کومه تاسو ځای یاره مون مانه لاند کړه خو بس بیا د شروع نه ویلې دی باغه وخت کې صحیح بخاری کې حدیث هغه دغه نقل دی زوان کړه دی سولی پر لټکا دیا کنه برې زوان کړه دا سټ نه بیا لاند نه دی پنې زو وو وای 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 شلولې ته ټول دا هن پجوندانه کنه اب زغه دغه سي دغه نصاب وته دی دا واقعه دغه سي وشو دا یو کا ته وشو دا ظلم شو صحابه سره په دوکا باندې کسان بودری دي مدیه مکه والو او سوره په سوم په دغه میاش کې
ابو برہ عامر بن مالک بن جعفر اگد اگد دغه ده ساسان سن ده کنه نبی صلی الله علیه و سلم نبی صلی الله علیه و سلم ته اسلام دعوت پیش کړه دا نه مسلمان چې نه اسلام نه کر کا وکړه بلکې وی وی جیرا ما ز خپل قوم خیال له زداغي لحاظ کوما تک ما سره سکسان ولېږي نجه تداد نجه دو کنه ناغیز کدی زما قوم نه دعوت ورکی اسلام قبول کړي نبی صلی الله علیه و سلم وی چې نجه دواله ما زما اعتبار نشه کیدی هیڅ هغه مسلمانانو نه نقصان ورکی نداغ ابو براہ ہوتے وے چیرہ دا مسئلہ بنی بھارگیب نبی صلی اللہ علیہ وسلم او یا علماء دا قرآن دا صحابہ لیگری دے خواہ ستر تکڑا کسان دا صحابہ ہوکے کریم کسان کا نا آگے اس نے لیگی چی بیر معونہ خوال رسیدری دے کہنا بنو عامر او دا حرہ بنو سلیم پامنس کے بیر معونہ ہو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خط سے کم دنو حرام بن ملحان دیدرن ہولا لاغ پلاس بن عامر بن طفیل لرسی دلے دے ابو برہ زان لدے عامر بن طفیل زان لدے خواہ خیال با کبے لاغ زے کے خط اغلو رسی دو نجودہ لاغ دے عامر بن طفیل ابو برہ عامر بن مالک روارو خواہ دا عامر بن طفیل لاغ ابو برہ روارو اغا خط انہوں لستو بس پا غزے بانے حرام بن ملحان شہید کو خط التور اغل رسید لے دیکھا نا اخو خبر ہے مسلمان پلان کی جائے کے ناٹول مسلمان اغا وہ جلی دیو پائے کی اور دوچے کم دے دی کی ربطار گلی دی عامر بن طفیل چے کم دے عمر بن امیہ دومری گرفتارے کو دلے گیر خرے لے دا اب یہ اپرے خیرے پوشوئے زکا چھتے دے عامر بن طفیل دا یو پکے زکا جوان دے پرے ہو دو چھتے دم مور منخ تکڑے و جو غلام بدا دم نو دا صحابی چھ گیرے و لخرے لے و دا غلام دے نا پرے خیرے دے چھ پلار راتنو بیر مونہ خواہ کے دا دغی کبیلی و دو سڑی ناستو بس آگا دا دغی دے کہ انتقامن دے صحابی و جلی دی چھ خواہ دا ہمون دے 78 کسان و 89 کسان و جلی دیو دیو بگران جو اندگر زی ادوال و جلی دغی صحابی اگر آگا دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیواقیہ کرا جمع ذر خدا چلو شو ویدہ دے سویلار کے جکم کسان دے وجری دن دا خود زمونگ دی سر معاہدہ و دا بنو نظیر دا مخ زمونگ دی سر معاہدہ و دا روغی اس بس کی گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لڑا تاکہ ابوبکر و عمر و علی و دا ٹول دن سر بو تلی دی و تلی دی بنو نظیر علاقی تلی دی چیرہ ساو دا خون بہا شکم دن سر واج دے پس طریقہ بانے مونگا دا غور کدیت ورکو کنا ناغی چی دی ناغی برای وطن خیجوری چی نبی سلم راگر دے وقت کے برای دا گٹھا را دا پدبا نرا پر دے چی دے چکنی کو چی دے ختم کو ناغی چی سو برای خطا رسیدن دے خواہ نبی سلم خواہ اللہ پک اغلا خبر ورکو چیرہ دا سڑی برای خطری دی کنا دا زرقانی پا جل 3 کیلی کیلی دی اور سیرت حلبیہ جل 2 چیرہ نبی سلم اغسر خبر کولی چی دا دستور سے دے چھے دا بنو نظیر دا بنو قبیل عامر چھے کم دے قبیل عامر تا سو میانس کے خپلو کے تعلق ہم دے دا سا طریقے بانے مونگ دے دو سو دا داغی کسانو جے چھے کم وجیری دی کنا نا داغی دیت سنگا ورکو نا دی داغا مسئلہ اکڑا چاگا بانے گٹھا دا غرزور و نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا عمر بن جحاش نمی یہودی برا قتلو خا عمر بن جحاش ما دا کو جہاش کاری دا کو اردو کی لگے چھے حجاش تک جہاش تے عربی با قتل والی اوریجنلو دا ابن حشام ہم لگلے دے زرخانی دا موسیٰ بن عقبان ہم دا نقل کرلے دے مغازی کے کنا چھے صحیح ترین مغازی دے مغازی غزوات ہوتا ہوئی وکانو قدسو الہ قریش فی قتالی صلی اللہ علیہ وسلم دی قریش سر اخپل پٹ پا پٹ ہمیلو ہوگا نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خبر شداغی دے را دین اب فوراں مدینے تو واپس را گلے دے خواہ ابنی نظیر تا قریش سوال جواب کو جدا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا خپل ہوئی نیکنے مونگ بتاسو عملو کو تاسو بتاس نسکو ابنی نظیر خویو دا خپل و قلا دا وجہ تکابر و پاکی چیرہ مونگ تا سوکسنی شو بیلے ابولا تا عبداللہ بن عبی سوال جواب کو چہو جنگی ہے کسا پروان نشتا رہے گا نا مونگ بساسو مار گرتیا کو بہر کیف دی پاکی نبی صلی اللہ علیہ وسلم چیلنج مور کرو تم خپل مولان راو اللہ راشا منگ من خپل مولان راو اللہ پتا بولے گا چھے کم ساڑے پا دا غدے پا صحیح دین دے خواہ دا عام سیرت والا دا خبر پٹھا دا حالانکہ دا واقعیا دا پا سنن نبی داود کی ذکر دا خواہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے کسان ندر لے گا
موحدہ ولی کے ماما پتا سو اعتماد نشتا لوزو کے ماں سر آغی لوز موحدہ کا ولنا بل ذری بیا ہوئی چیزا درے کسان رو لے گا مونگ دا سر موحدہ کو نبی سرم تب پتا ہو لے گی دا چی پلان کیجئے کہ دا یہودیان ناس دی وصلو پل اسبان دے وجنی دی لڑ نشے فتح الباری وغیرہ دا لکلی دی خواہ ندی بنو نظیر دوما مسئلے جوڑے کر لگے بنو نظیر و بنو قریظہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پینزل رضی دین محاصرہ اکڑا ورغی دی پسر دی بنو نظیر علاقے دا ورغی چاپی رشتے ندی دا قلاغانو نکنا او دا قلا کے دن ندی باغونو خواہ دا قلا نچاپی ردی باغونو غا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کٹ کرل او رود و لونف کے سحیلی لگی جو ٹھولے نو کٹ کرلے صرف لینہ نو میں کجوری کٹ کرلے خواہ خاص قسم کجور دا دا عرب و خوراک ندے آغے کٹ کرلے او بلکہ مستند احمد وغیرہ دلی گلی دی جے کم اونو کی دشمن پٹی نا آغا لرکوے آغے لرکول سوزول جائز دی ایسے خو اسلام کی فصل سوزول جائز ندی گنا لیکن دا دے جائز دی خواہ داغی نے دا کمینگاہ کر دیا غصتا باہر کے پینزل سرز پس آگی سوال جواب کری چیرہ مصر روغ ہوکے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روغ ہونے کی کتاب سے پہلے ملک نوزے ملک نبوزے گو رہے اس دا کافر دا پردہ سے فیصلہ منسوخ تفہم بنشاللہ تفسیر کے سلام بین ابی الحقیق ماؤوی کنانا بین الربیع احوی بین اختب خیبر تلڑ دو ادھے نور ہوتے ہوئے چیرہ تاسو اوخ بار کنا جس قدر مال و اسباب اونٹو پر لے جا سکے لے جائے مدینی نوزے دے حدود نوزے اغیو وطل بنو نظیر وطل خب بدا ہے طریقہ اس شان سے نکلے کہ جشن کا دوکہ ہوتا تھا جشن پر طریقہ وطل اونٹو پر سوارتے اور ساتھ ساتھ باجا بجتا تھا باجی غگے دے مطربا عورتے ڈمی چوتے ہوئی دف بجاتی ہے داگہ دف بے اور گاتی تھی گانے بے بے اور وہ بین ورد عباسی مشہور شاعر داغا خزا دے یہودیانو آغستے واغم اور سارا با ہم شاعر باوانو ناہل مدینہ ہوئی چی دائی ہانتے کافلہ دا مونگ دا نظر نا چتر نا تیرے شوئے دا دینہ دا ہتھیارو دا اسلے او اسلے زخیرہ مدینہ کے پادشے و پنزوز غربے پنزوز خودنو سر تیچے دا چینوز پنے ٹوپے اور 340 تورے وی خام داغی نپس دا جگڑ پیشایلا دا جگڑا را لے چیرہ انصار کی اولاد جنہوں نے یہودی مذہب اختیار کر لیا تھا اور یہودی ان کو اتحاد مذہب کی وجہ سے ساتھ لیے جاتے تھے انصار نے ان کو روک لیا کہ ہم ان کو جانے نہ دیں گے زمان بچری یہودی انشیوی یہودی ونزی اس پر قرآن مجید کی آیت تتری لا اکراہ فی الدین بہر کیف دیدلتا نلڑ الخا نو قرآن دا سورتو الحشر چلی سورتو النظیر مطوی ما شروع کی تاستوی صحیح بخاری کی دین سورتو النظیر نقل لے او دا دا حارون علیہ السلام دا نسل ندی دا دا اہم ہم فرنٹو ندی خام کعب بن اشرف تاست جمعوی کنا آغا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت ورگرو جراشا لارکی و تبیا کسان کی نو جدی بہو وجنے 3 ہجری کے بیادے ربیع الاول کی قتل کرے شوئے دے خواہ بنو نظیر واقعہ ربیع الاول 4 ہجری کی راغلے دے خواہ دا ہجرت پسل اورم کال باندے ہوا اللذی اللہ غزات خج اللذین کفرو چھوی بسلا کسان چھ کافروں دے کتابیان من دیارہم داغی دا کورونا لی اول الحشر دا اول حشر دا پارام دا اول راغنڈو دا پارا حشر اخی دا قیامت حشر نرے مراد خوا دا یہود دا بنی نظیر مراد دے ندی کورونا کمچے مدینہ کی اچھا پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم روغو کڑا کہنا پدے شر چاگ با دلا دیوینی بنو توی دی خزے و غلامان میں پریدی دی سرم دا اوخ یو بار با اوڑی خواہ کورونا بخالی کی ٹول مالونا نور چی پالتو یہ دینے لاؤ داو پریدی نسوک شام تلڑ سوک خیبر تلڑ دا جلاوتن کردی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اول الحشر لے اول الجمع فی الدنیا مام دامانے کرے تو بری
حشر گورے لغوی معنی دے ہاں اصطلاحی معنی وانے قیامت تے گورے مراد وان نخلے زکہ ما تا اس تا حدیث تے صحیح بخاری ہوئے کنا سوت الحشر سوت بنی نذیر دے گورے حشر نہ خلق ذہن آغز تے لڑشی مدنی صورت تے دا حشر ددی سو جمع شول دی شام تا جمع شول خان کان جلاؤهم اول حشر فی الدنیا الى الشام دا دینا مخی یهود چانو جلاوتان کل خدا مدینی نا اول حشر تا با دیو جموی دا نبی سلام چی دینی دیو باسل ویشرل دا اولو دا بنو نظیر پا یهودو که چو شرلی شدو کورونو نخا کتابیانو که اول خلق دا بنی نظیرو زکو تا با دی مانم اول حشر وی ابن جوزی لگیری دیم اول حشر دا دی دغا دی دویم حشر بی بیاغی چه مشرق و دا مغرب نبا وور با اوچود شی دا مشرق نا و دی با مغرب تا اوشوڑی جمع بشی دا طور خلق و با دی ذرا گرزی با بل حشر با قیامت کی وی کی گی سوک دا سی ہوئی لما دینی نوی دی اوشوڑی شو بیا دا خیبر نا بیا دا طول جزیوت العرب نا اوشوڑی شو شام تل تلر دخاب عمر فاروق پا زمانه کے اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریظہ بیا ٹھک سوتری شو قینقاع کتا سوتا یاد ہی دا دری قبیلے بنو قریظہ بنو قینقاع کنا بنو نذیر بنو قینقاع بنو قریظہ ما زونن تم ستاسو دا خیال نو اے صحابو این خروج دی بوزی تاسوی دی بونزی دی اخبرو کورون ندا کتابیانو لیکن جدا مضبوط خلقو ضرور خلقو پاور پول خلقو ٹھول تفاصیر دغلی کی صحابو دا مضبوط گرن لو دا یو خلقو مضبوط و اجتماعی کلمت ہم قردبی متفقو باہم زیادو مضبوط خلقی دا پسوکو باسی شرل دے خوڑے دگران دی گنا جلاوتنی دا خیو کے سمازات دے گنا وزنو انہم مانعاتوہم حسونوہم وزنو گمانو دا دی کتابیانو انہم شیکنن دوی مانعاتوہم قلاگانی دا منکون کی دیل مانع دیل بچکون کی دیل حسونوهم قلاغانی دیل حسن جمع دیل حیث وادنون حسن حسن حسینو کتاب دیدو آگانو خلقی حسن حسینو حسن حسین دیل حیث وادنون حیث وادینون حسن حسین مضبوط قلا کتاب نون دیل حسن حسین گانی حسن حسین را کا حسن حسین نیل حسن حسین دیل سواد سر دیل حسون جمع دیل حسن دیل واحد دیل حیث وادنون ندا منافقین ورغل عبداللہ ابن عبی وغیرہ دیلا آگیو تاوی چیرا تاسو زان ٹھنگو سے بس منگتا اس سر امداد کھو کنا وزنو انہم سمر قندی لگی وحسبو بنی النظیر بنی النظیر دا خیالو چی دی دا قلاغانی دا اللہ دا عذاب نبدی بچ کی دا اللہ دا سلطان نبدی بچ کی آگا وطیح نطعات سلالم و کتیبنو میں کلاگانے وہ تیح وہ توی یہ حی غٹا توا نطواتو و نطواتو نن طالب توا وڑتے نطواتو سلالم سلالم لگے سن لام لبلا لامیم سلالم او کتیبہ کتیبہ کابلے کاب تے یہ بے وڑا ہے کتیبہ قرطبی ویدہ دا کلاگانے سلورو من اللہ دا اللہ نا یعنی من امر ہی نئی سنو شو کلاگانے بس اس پیدا ہونے شو پاکبل روو تلتے یعنی نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم منجنی کو ندغ شو طائب کے منجنی کی ادغ کس مشے استعمال شو فاتاہم اللہ نراغ اللہ یعنی داغ امر راغ دل دا اللہ حکم راغ امر راغ من حیث ودا حدین لم یحتسبو جیدی گمانم نو اگر راغ دل دی تیوینو اس تو سلطو نے کتا سنو کتل جسام شکنی گو رہ خراب بشے دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا وجل کوشش کرو گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم راغی پا دی باندے سرد لخ کر چیرہ دیو امراشی پا مگ باندے لا یا دی سردار خط قعب بین اشرف آغم قتل شو او امر داو چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی سرد جنگ کولو اول حکم کو بیا چی روغو شو نبی جلا وطنے کے دی اڑو دا خیال نو چی خم مگ بلک دا مدینہ پریدو دی خو نبی صلی اللہ علیہ وسلم منل نراغ لیو گنا آغا اوش اغلیو اس دی کہ امولیہ لگیا ہوئی دا پختانے چی دی دا زمانگا نسل لے میں غل سطح رہے دا زان نہ لگیا ہے سڑے تے خوبا آلتا پیسائل کے نپ رہے دے
اس کے سبا وال خودے نو بیا بدی استعمال جدا دم ترو نظام دیو بیا بدی استعمال استاد سی شیخ پل درو جنا درو ہوئے دا ټول انسانان دا یو بل خپل دي دا د مای سلام نوزیری وقذف فی قلوبهم د پختون چې کم خو دی هغه ستا کم نه دی ته په شړو کې نه وزیر واستو برا شي ښه ودی چې جها هغه جنگ کوي کنه نه دیوالونو د شړو د شاته بکی نه مغارات نه وبی ما پختون دا چل کوي را میدان تکی گوی د یهودیانو سره پاتې سی دا دی خو یو بس دومره پارک دی چې د ځمکې اسمان نه خو یو دا ودی کې تربور ولې دی تربور والے بولے پا مدینے والے کہنے پا مکے والے کہنے میں سے ویدا پیغمبر بھی خسائی سڑے دے خوبی زمان تربور دے نوے نیم منو اور قریشو کہ پس ایدانو کیم دی تربور والے اور غلط خبر ہے داغ بد انگریزانو کیم دی امریکہ اوتا دا داغت تاریخو گورا دا باچایانو یورپی ترزوے بل ترزوے دخ پین رائکا کی گا نا داغر ٹولو مرز دنسا مطلب اغم یہودیان دی وقذف فی قلوبہم الرعب یونان چې په ایران حمله کوله نو یونان د ایران سو د ترزوې و که نه نو دا هم یهودیانو سو یونان ایرانو دا ورونه دي که نه یا پیس اولاد دی که نه وروسو وروش نومې دا خو ما ته د سودالکهب کې ویلو دا شجره مې ته یا پیس ویلې وه وقذف فی قلوبهم الرعب وایه چې د دې په زړونو کې روب د دې په زړونو کې روب د نبی صلی الله علیه وسلم ورواچو د هغه اصحابو د هغه د صحابو د په زړونو کې خوف واچو صحیح حدیث تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نصر تو پر روب ما زما امداد کرے شوید پروب باندے پا مزل دا یوم میاشت خوا یوم میاش پاسلے کے چیو زین زما روب بال ترسی زما نکب بے کنا کو ترپان والا اگر یرا دا زیون شال شوی دی دا بود زم والا شو یہ تختی دیلی دی کی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم روب بیرا غلی دلتا تختی دیلی کنا والا والا سو کی وہ باگانی پا دیرا غلی دی یو تحقیق دا غلی اور سو کوئی ڈاکٹر نسیم خان صاحب وغیرہ چلتے کہ زلزلہ ہوگا سے راغل ہے چاغی یار سو تباہ کڑی دی کہنا ناکور نو ہڑوک پراتی دی کانڈا رات ہو بزمہ کرنی دی نہ ہوتے ہاں دادا چکو دائی کے روزی الرعب الخوف الذی یستوعب صدر رعب آگے خوف تو جی ٹول سینہ گیر رکھی سینہ تیڑا کشی خاں قذف ستوی رو پر وتل سو آگال تقراری منتل چال تاغ ٹنگشی امام رازی جی کی خواہ یخربون بیوتهم خراب الدین وڑول دی بیوتهم خپل کورنا بے ایدیہم پخپل اللہ سنو دے بنو نظیر خواہ دیتے ہوئی چھو زے کا نا ناغو کورنا مورن پخپل اللہ تیمتی سکونا دا غیر ورکول وید المومنین پلا سنو دا مومنانو دے بنو نظیر دا چلکو خپل کورنا دا کول خواہ وزا لیکن نوم کانو ینظرن الخشبہ دی بلرگی تا قتل کنا کم کورنو کی چیون جے کم بپی خو لگے دخیستا بہت اخکار شے کنا یا استنے منے یا دروازے تو بری لگے بس آگا بے فینزعون ذالک من ہا بے ایدیہم وید المومنین چیرا دا با دی مومنانم نصیب نشی سیخ اوخ تو اوخ جو اوخ بار تا کنا سم را بے اوڑلو سم را اوخانو آخرو نصیخ اوخانو تو خجو را کم جے بہت اخکار شو لاغیر بیلا تاور کو بے اوڑلو دی بیران نوڑی ناسودی دے کنا یہودی دے کنا یہودیاں نو مسلک سے دے خپل رور کوئی تے وشتے لو یہودیاں نو مسلک سے دے قرآن دے کہتے لے دے سودخوری نظام دا یہودیاں نو روبا سے دے سودخوری دا یہودیاں نو خوئی سے دے ناسودی دی دے انا پرے خود لو پلٹ پا پلٹ استا دشمن سر سازش دا یہودی مزاج دے خام د دنه ندیر وانول د بار نه مؤمنانو قطا د قول دا دی اغي وال پنه زو په دغه باندې لرګو باندې دنه وی پټ شوی موګنا ستن به خوخه شپا ګور کنه کور خو نه شولې نه جستن به راخ کنه لرګي با چې درو ورن حکور راخ کنه کور برو ورزت کنه زهري دغه وی چې خرابواله په دې طریقه مو چې دا ستن ځان سره وړه مال ته کې شام ته فلسطین ته ډېر زبردست لرګي دا به هلته کې کم ځای کی کات به راته په دې باندې که نه نه هغه به رابیا که نه شیز به روغ غورځېد نو دغه هم د خرابوالي یو دغه ادی ودا چل کړو چې سوري هم کړو په کورونو کې چې مؤمنان پکې مونږ ته ښکاري هغه شي به په دې باندې ورونو هغه په خپل هم خراب کړو یو دغه طریقه هم وخه سمرقندی کې ایا پخپل خراب بول دے دا پر چھ مومنان پکے پاتی نشی مومنان دے دا پر خراب بول چھ پدی بانے مونگ ور شدی دا مونگ نا دلتا پٹ نشی بیا گا نا
مختلف طریقو سره خراب شي ودي خام مؤمنانو دې لپاره کورونه نړول چې موږ ته جنگ ته میدان وزګار شي چې موږ دې سره دې کوتره کو پاسانه او دې دن نه سوري کول او غیره بار نو میدان وزګار او شي غزا ته میدان وزګار شي حسد او دبغې د وجه نړول ابن زید و چې مؤمنان به کې پاتې نشي ایک رموی چې کورونه دې ډېر خسته جوړو مؤمنان اس ردی حسد کو چیسے نہ دلتا کہ اس دی منگ تا محلہ آباد ہے کہ منہ خوب لڑ شو خودی برانا نہ پاتی کی گی ناغے ان مول خراب اکڑا دا مؤمنان پا دی طریقہ نوڑول چی دیئے تا شڑل مؤمنان ان وڑول چی دی با گیا تا پاتی نشی اوزا بیا چا تا سبا بیا را نشی دا جاسوسان ہو دا دا غاڑا تا جوڑا نشی خواہ ناغی خب برابر نوڑولو دائمی او طریقہ دا نوڑاولو قرطبی لکھر دی ابو عمر بن العلا نے نقل کر دی بیعید المومنین فی اجلائہم عنہ وہ باس لکھا فاعتبرو یا اولی الابصار نیبرت واخل تاسو اے دا عقل خاوندانو چھلا بصیرت ناغست اے عقل والو اے فہم والو اللہ پہ یہودیانو کم عذاب راو سکو روب پہ اگردو سرد دے غٹو غٹو کلاگانو دی بجنشو پوش ہے گورے زورور سڑیا گئے چھے اللہ اسرہ دوستانے کی اللہ او سره دوستانه وګي الله یې مار کرتیا وګي نو الله خپل رسول سره مار کرتیا وګړه ستا به ګوره ته به ډېر مضبوط وګوره د وسلې په لحاظ او د بلډینګ په لحاظ او اکنامیکلی او په شل طریقو سره لیکن چې الله دې مار کرتیا نه کی کنه نه بیا کمزور ہے الاعتبار عبرت غسل ست دی په معاملاتو باندې په امور نظر ساتل داغه آخر پہ جندل چی انجام بد دیسی ابصار و عقل تم ہوئی مانا تدبرو مانا ظلبیم سوچو کاغی سر سوچو اتعیزو نصیت واخلے اے عقلن والو اے پوئی والو اگر اخپل نظر باندو گر دا اللہ رسول دشمن سر سوچو سوچ محادہ و مشاقہ رسول سر اللہ سر و داخل رسول سر کی نصو سر کی دنیا کے پا غیر اللہ بان اعتماد مکوے او دا آغا آیت آغا ٹوٹا رکھا نا چھتا دا قیاس دا حجت تا پارے پیش کی گی دوتا سو تویم کا نا اصول فقہ چھ سیدی ویل منگ جیمے کے ویل کا نا دا آریو کتاب اللہ حجت تے کا نا دلیل دے نصر دلیل داغی سر چھتا حجت تے قرآن کشتا کا نا حدیث حجت تے نصر دلیل دے اجماع حجت تا دلیل سر دے قرآن کے منگ پڑھاو قیاس حجت نے دلیل سے دے دا آیت تھے کہنا فاعتبرو یا اولی الابصار دا آیت تھے دا دے زینہ دا قیاس حجت ثابتی کی خواہ قیاس مظہر دے دا حکم مثبت نہ دے یہ حکم پٹھ کارے کئی خواہ ثابتی ہے نا اگر ثابت دا مخ کی نہیں پوٹی قیاس مقیس مقیس نہ لے ناگا چھتا یہ اگر چھ علتون دا دوارو یوشان دی انتبہ حکم دا آگی نبیہ ثابت کی کہنا مقیس مقیس انہیں پسی چھتے قیاس کرلے دیشیز داغی علتون اوجی بیوشانی گنا ناغفات برو یاوالی لبسار دا بیزاوی وغیرے لگی حکم بیا داغی یوشانی چھ علت یوی حکم یوشانی ولو لان کتب اللہ علیہم الجلال عذبہم فی الدنیا ولہم فی الاخرات عذاب النار ولو لان کتب اللہ کچرنی ملی کلی اللہ پا تقدیر کی علیہم الجلال پا دی باندی دا وطن نشرل دا جلاوطنی نوی لعذبهم فی الدنیا نخامہا عذاب بے ورکڑے دیلے پا دنیا کے بل عذاب بے ورکڑے ولوہم ودیلے پارا فی الاخرت بے پا آخرت کی عذاب النار عذاب دغور دے دیت کے تاکید دے پا تخفیف دنیا بھی سرا اور تخفیف اخرویم دے کے بیانی خواہ لولان کتب اللہ علیہم یعنی عذاب دنیاوی پا اجلا پورے پا جلاوتنے پورے خاص نہ دے نو لڑر نمونی دا دنیاوی عذابون پا مخکنو قومون تیری شوی دی مخکنو عذابون تازو لستی دی لیکن پا دی باندے پا دی بنی نظیر باندے دا اجلا دا جلاوتنے تقدیر کڑے شو اور تقدیر خوب بدلی گی نا کنا ولولا ان قضا وكتب على هؤلاء اليهود من بني النضير تبيلك في ام الكتاب الجلا جلا ودني ست يو هو الانتقال من موضع الى موضع وبلد الى اخرى يو زين بل دل بل ملت دل جزيره العرب نا الله شام تدا نشر لگنا
دخبل کورونا دخبل وطنونا ماوردی پہ اخراج و پجلا کے پجلا وطنے کے فرق کی جلا چکم دا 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 اہل و عیال سربوی ابن دابا ما کانا مع الاہل والولد اخراج دا دا چکا یقونو مع بقائی الاہل والولد دی پا کتاب پر کنے کیوں سا معتبر نہیں ان الجلا لا یقونو الا للجماع جماعت چٹول یو خلق پر پیڑے ہوزی کنا دیر خلق ہوزی جلا وطنی نا اخراج دا دا چکا بس یو تن دو ہوزی ہو مارا بس لگیا بھئی خلق پا کے پر کنے کی جلا خاص تا جماعت دیرو کسانو پورے ہوئے اخراج عام دے دا یو شخص ہوئے ہو کرے دیرو ہوئے دارنگ جلا آگا دا چھ سردہ حلو آیال نمی ہوئے اخراج عام دے دا ماوردی لکھی دی علتا نبی عشق سے عمر آگستی ابن جوزیم لکھی دی امام رازی لکھی مانا الجلا فی اللغا الخروج من الوطن والتحول عنہ لعذاب ہم فی الدنیا نخامہا عذاب بے ورکڑ دیلہ پا دنیا کے اگا دنیا کے بعد آپ سو پا قتل سرا قتل اللہ با دیو وجلیو پلا سنو دا صحابو دا مومنانو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا با دی قیدیان کلیشو لیکن دا عذاب دین پورتا کو اور جلاوتنی عذاب علاور کو سنچے قریضہ ٹھول وجلیشو گا نا وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابُ النَّارَ دِدَا پَرَا پَا آخِرَتْ کے باو عذاب دورو سر دیچ دنیا کے بے شرمولیو یا سر دیچ دنیا کے او شرم دل دخبلو کورونا دخبل مکنے او شرل آخرت کے بدیدہ پارا بل عذاب امو کجرے دی مسلمانان نشو سم نشو کیا الطبری کیا الحراسی وطوی و عالم دے الکیا الطبری طبرستان دے دیم کنا اغی جو مسالحتو اہل الحرب علی الجلائی من دیارہم من غیر شین لا یجوز الان اس چھے دے اسو اہل الحرب کفار سرا روغ کول آغی جلاوتن کول لخبل مگنا لا جائز نہیں دی دا اسلام پاول اول کے جائز دا پریسی اس ختم شویدہ منسوخ تی خوا والآن فلا بد من قتالہم اس پاگی سر یا قتال کی گی یا با قیدیان کی گی یا پاگی بانے جزیہ اور ٹکس لگے دا در حکم دی یا با قتلی یا با قیدی یا با جزیہ ٹکس بلے گی اب انہی چھے یا با زوزہ دے بانے تفصیلی خبر قاضی ابو یعلام کر لی چھے ابن جوزی نقل کر لی ذالک بیانہم شاق اللہ و رسولہ و من یشاق اللہ فین اللہ شدید العقاب ذالک دا عذاب بولی دا پس وجہ دا پا دے وجہ بیانہم شیقینن دوی شاق اللہ و رسولہ خلاف کر لی دا اللہ و رسولہ دا قد رسول و من یشاق اللہ و چاچے خلاف کر دا اللہ تعالی فَإِنَّ اللَّهَ نِيَكِنَ اللَّهَ شَدِدُ الْعِقَابِ سخت عذاب ورکا ان کے صدور و مائد دا مسبب دا عذاب دے دعوی دا صورت عذاب سبب ذکر کی خواہ عذاب بولے دیش مخالفت کو دا اللہ و رسول کا نواد خلافی کرے وا نبی اسلام دا وجو کوشش کرو اسلام بیزتی حتہ کے کو گورا حاضر لذی فعل اللہ بہاولائی الیہود تو بغیلی کی دا کار جکم اللہ دی یہودیانو سروکو کرن نیو باسل کرن خراب شجرنہ کے والا روبو کردو آخرت کے والا عذاب مقرر کردے دے دا پدے وائی چیدی دنیا کی دا اللہ و درسول مخارفت کردے وامر و نواہی دا غنمن العیسیان کو دا خبر رب اتباع دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نکولا تو بغیلی دا تفسیر کی شاق اللہ مشاقہ دا شق نما چو دل او دو ٹکلی کے دلو تو ہوئی خواہ اور پخکارا مخالفت کو لکے دا استعمالی گی سوتر انفال کے دیال سم کے امداز تیر شوی ومن یو شاق اللہ سوک چھ مخالفت کی دا اللہ فَإِنَّ اللَّهَ يَكِنَّ اللَّهَ شَدِدُ الْعِقَابُ سَغْتِ سَزَا وَلَدِمْ وَمَن یو خالف اللہ فی امرہی وَنَهِهِ یا سوک چھ دا اللہ مخالفت کی دا غپا وامر دا غپا نواہی ہوگی اسطنع گو رہے خواہ دے شروع کی وضاحت دے رو پکے نا پدے وجہ ہے تو نا ماکام تیار کرو بھائی نظیر واقعہ باندے سب بحال اللہ پاکی وائی وائد اللہ دا پر آغسی دنہ چپاس مانو کی دی و آغسی دنہ چپاس مکہ کی دی
آغا اللہ زور ورو حکمت والا دے هو الذي اخرج الذين يواذ الله ذا ذاته جيوبا سلا غسان كفروا كافران دي مهل كتاب دي كتاب يانو نام من ديارهم دا غيدو كورون نام الله زور ور دي كانو پورا لأول الحشر پاول را غندول سرام آغن نکل دا بيز غلول ما زننتم گمان نکو تاسو يا صحابو ان يخرجو چدي بوزيم ابو نذير بوزيم وظنوا انهم اگر کا سوچو کہ ابو نذیر ابو نذیر دے پسس دلیل باندھے ہوئے ہیں قرآن کے خدائی نوم نشدا حدیث کے خیال دے دیں صحیح بخاری کے حدیثوں موجود ہیں قرآن نہ بغیر دا حدیث تشریح دے سنگا کے خدائی دا خیال دا گمان وانہم مانعتہم چیکن بچکون کی دی دیلا حسونهم کلا گائی دے من اللہ دا اللہ تعالی نا فاتاهم اللہ نراغ دی دا اللہ حکم دا اللہ راغ من حیث لم يحتسبو دا حزینا چی دی گمان نکوم وقذف فی قلوبهم الرعب وائی چھو دی پجرنو کی یرام یخربون بیوتهم روان ولدی خپل کورنا بی دیهم پخپل اللہ سنو و اید المومین و پلا سنو دا مومنانو فاعتبرو یا اولی الابصار نیبرت واخلے اے د پوی خاوندانو دیوا کې نبرت واخلې چې دنیا کې الله پاک دا الله خپل مخالف لدا سزا مور گئی ولولا ان كتب الله عليهم الجلاء کچره نیو دی کړي الله په تقدیر کې په دی باندې د وطن نشړل لعذبهم فی الدنيا بل عذاب به دي تور کړي په دنیا کې بل به مور کړي ولهم فی الاخره دی لپاره په آخرت کې به عذاب النار عذاب د اور دی ذالک بانهم دا بدی وجه سرا چی کنن دی شاق اللہم خلاف کرے دا اللہ تعالی و رسولہ دا غد رسول ومن یشاق اللہ چاچ خلاف کو دا اللہ فإن اللہ یکن اللہ شدید العقاب سخت عذاب ورکون کے دیم.